اوس د صلات ډېرې معنی دي پیغمبر مبارک موږ پوه کړي موږ دپاره جړاګانې کړي دي موږ له جړاګانې کړي دي خدای نه سوالونه کړي دي د شپې مقبرې ته تللی دی امت له دعاګانې کړي دي او ډېر احسان دی د حضور پاک دا دوه غټ نعمتونه دي یو د حضور پاک په شکل کې او د قرآن شریف په شکل کې او درود شریف پر رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانونو وایه د رمضان میاشت کې بیا خامخا وایه د جمعې په شپه درود شریف د برکاتو ذکر راغلی او دریم چې کله په پوړی مې خپه کېښوده وایي چې په چا د رمضان میاشت راشي او دې ځان په خدای ونه بخي نو دا د خپل الله د رحمت نه لرې شي ما وی امین داسې عبادت به کې چې ځان په الله وبخې او په آسان کې په ګرانه نه کې داسې عبادت ځان په الله وبخ روجه چې دې ونیوله د الله د رضا دپاره غیبت پکې مه کوه دروغ پکې مه وایه ګناه پکې مه کوه آسان عبادت وکړه پکې خدای رضا کې د یو فرض ثواب د یو نفل ثواب د فرض برابر نفل ثواب د فرض ډېر درون عبادت او د فرض ثواب دا د او یو فرض برابر ور څومره لوی ثواب دی صلات تسبیح کوئ حضور پاک خپل مبارک تره ته ښولی دی حضرت عباس رضی الله عنه ته او تاسو ته صلات تسبیح معلوم دی درځي ټولو له شکر الحمدلله صلات تسبیح وکړئ که نه د خپل ملا صاحب نه زده کړئ داسې شوه لکه چې په رمضان کې د یو ځل صلات تسبیح وکړه لکه چې د رمضان نه بغیر د اویا ځله صلات تسبیح کړي د شپې خپلې تراویح پوره کړئ چاته مه ګورئ څوک وي تراویح داسې او څوک وي داسې او څوک او ښکلې تراویح کوئ خشته تراویح منډو والا تراویح مه کوئ منځ پورې په خدای منځ پورې خلک ټوقې کوي کومه زمانه شوه تراویح ډزډو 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 ولې داسې کوې ختم وکړئ هر جماعت کې وکړئ ختم بعضې سړی به وایي یاره جي ختم کو او بل وایي یاره څوک نه ودرېږي ودرېږي دا ته نه ودرېږي ته چا نه تا تپوس کړی چې څوک نه ودرېږي ته شروع کړه ټول به ودرېږي پاتو کې مه کوه خیر دی په دریو کې مه کوه لسو کې وکړه لسو کې نه په غونډه میاشت کې وکړه لږ لږ کوه چې څنګه کولی شي وکړئ ختم دې ته شهر القرآن وایي د قرآن میاشت هغه میاشت چې قرآن پکې نازل هغه څه شو مړه بوډاګان سړي به او ختمونه زمونږ په ټول کلي کې یو حافظ و حافظ حبیب الرحمن صاحب الله دې په قبر عنوان نازل کړي د قاسم خیول حافظ صاحب چې به ورته وي د شیخ مولانا محمد طاهر صاحب والد صاحب دا یو حافظ و حافظان اوس خو خدای پاک دونه حافظان جوړ کړو چې په خپلو محلو کې موږ شمېرلی نه شو دا مخکې په زور یې راولي راشه حافظ صاحب ختم کوو شروع کې بلکل شروع کې ټول ملګري ختم شروع کې او هغه ته وایي چې په قلار قلار تلاوت کوي دا نه چې ډز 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 مونځ د خدای عبادت دی الله راضي کول دي خدای خفه کول نه دي ځان به نه خلاصوي د عبادت نه ښکلې عبادت خشته په ناسته وکړې نفل عبادت دی خیر دی پروا نشته که څوک په ولاړه نه شي کولی په ناسته وکړي په ناسته وکړي چې په ولاړه یې نه شي کولی او تراویح کوئ او داسې مه کوئ هغه جومات کې زر زر کېږي دا خو ته ځان خلاصوې چې ته هغه جومات ته زر زر لځې په لاره یې څونه وخت ولګېد په تلو دې 10-12 منټه ولګېدل په راتلو دې 10-12 منټه ولګېدل نو دا 20 منټه په دا خپل جومات کې خو 10 منټه به د هغه لږ په قلار کوي که نه نو تا څه توره وکړه څه توره دې وکړه زر زر کوي هغه جومات والا هلته دې مانځل ای های خدای په لاره یې څونه وخت ولګو په تلو راتلو دې څونه وخت ولګو په قلار قلار بلکې د تاسو ته وایم مقتدیانو دوستانو ته د خپلو کشرانو ته چې کوم مولا زر زر کوي خلکو مخکې شرموه مه خو پټ ورته ووایه استاد جي که داسې مونځ کوې نو مه کوه داسې مه کوه په قلار کوه خلک تنګېږي ولې تنګېږي په ناسته یې کوي هېڅوک هم نه تنګېږي په خدای چې دا بوډاګان د دې ځوانانو نه تکړه دي دا ځوانان هغسې نه شي ودرېدي لکه دا بوډاګان چې څنګه ودرېږي
داسې په داسې د خلکو مشوره کړې ده دا خبره خلک تنګېږي او خلک تنګېږي خلک ولې تنګېږي ته تنګېږي ختم پکې وکړې ښه مزېدار هر جومات کې قاریان حافظان راولې او ښکلې ښکلې ختمونه وکړې او زر زر مه کوې ښکلې ختم یو کم دېرشو شپو کې وکړې چې لږ لږ سبقي او خشته تلاوت کې قاري صاحب مزېدار څونه وخت به پې لګي او که ډېر زر زرې مې کې د لسو کې خیر په قلار قلار مختلف قاریان دی راوله یو په حرمینو کې څومره خوند کوي خشته قاریان یې مزېدار ښکلې ښکلې تلاوت کوي ټوله شپه خلک ویښي په رمضان کې شپې روڼې کې حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وی چې د رمضان میاشت براله وی حضور پاک به لنګ کلک کلکول څه معنا داسې به ځان تکړک عبادت ته به ودرېده چې په د رمضان نه بغیر به داسې نه کوه داسې به ځان تکړک د شپې به لګیا او رسول الله مبارک او مونځ به یې کو حتی تورمت قدمه او خپې مبارکې به یې پړسې حالانکې د پیغمبر مبارک څه ضرورت دی نفلونو ته او خو به د امت سفارش کوي لیکن د پدې الله راضي کېږي نیت د رمضان دا وکړې ثواب به مړه خدای راکوي ثوابونه به خدای راکوي اصل دا وکړې چې زما رب زمانه خوشحاله شي زما الله زمانه خوشحاله شي او شیطان زما په سر د آدم علیه السلام په سر خدای ته قسمونه خوړلي ستا د امت ته به د هر طرف ته ناظم ستا د مخلوق ته او دا به نه پرېږدم تا نه به یې لرې کوم دقه زرزیل خفه کې دا شیطان خفه کې او د رمضان کې خو یې درنه تړي خو دې سپېره که وایي که زه په اووم اسمان کې او بنده په دې ځمکه کې د اووم اسمان نه په دې ځمکه کې د انسان پړه کې زه خپل خړتم خښولی شم اثر اچولی نفس دی ابه دې بربادوي ګناه به کې خو کمه که تاسو خیال که نه د رمضان کې د نورو میاشتو په نسبت ګناه کمه شي او عبادت زیات شي دا سر لږ کم شي عبادت به کوئ رونو الله به راضي کوئ ښکلې خشته روجې ونیسئ تلاوت پکې وکړئ د قرآن شریف چې څومره درنه کېږي او که په ناظره قرآن نه درځي نو قل هو صورت خو تاسو ټولو ته یاد دی که چې 3 ځله دې ووایي نو د ختم ثواب خدای درکوي وایه قل هو الله احد وایه پټي ته وځه په لاره تسبیح راواله قل هو کو ذکر کو درود شریف کوه دا خو د پټي نه څوک نه منې کوي دکان کې ناست دی ذکر کوه درود شریف وایه تلاوت کوه قل هو صورت وایه په دې باندې ژبه بله ده که که نه قل هو الله احد صورت او دروازې بیا خوب کوه ښه مزېدار چې اوزګار او شپرونه که د الله 10 ورځې دي الله خوشحاله که بس دقه مقصد حاصل کې زما رونو چې زما رب دا زموږ نه خوشحاله شي حضور پاک فرمایي زه په دې یو څه ډېر خوشحالېږم الله ستا ډېر لوی کرم او ډېر لوی فضل دی للصائم فرحتان وی روجهدار له 2 خوشحالۍ 2 یو چې کم وخت کې دی روجه ماتی دغه وخت کې دی خوشحاله جسمانی طبیعي خوشحالي لکه چې روجه ماتی ښه مزېدار اعلی پکوړې ورته پرتې وي او سیبه کبابونه پراتي شربت مبر پروت دي او د دې برکته دې مونځ هم لاړ شي چې بشریان به روجې نیسي که نه په دا وړي دی په لندونه کې په دا وړي که نه بشریانه بالغې که نه بالغه بهر کیف خبره داسې ده چې اکثر ته دغه هم لاړ شي دا مونځ هم لاړ دې جومات کې به مونږ ناستو په دې جومات کې دا مشران به ټول باباجي سره ناستو خدای دې وبخښي سپین ګیري ټول به ناستو او چې د روجه ماتې به شو نو هغه سر به په لوټګۍ کې کجوري پرتې د ټیم لوټه به وه هغې کې به کجوري پرتې وي هغه کجوري به په خلک به راپاڅېدل او یو دانه به یې ترې واخېسته او روجه به ماته کړه خیر او خلاص په خدای مې قسم مې راته وخوړ په جومات کې ټول مشران ناست دقت به ناست چې بانک به یې ووایي څنګه بلکې بانک نه د قطمین خیلو کندي کې دغه ځای کې به ستن ټنګوله ټلی به وه د بجلی ستن وه دغه ټلی وه خو هغه وخت کې خلک کم وو کورونه هم کم وو نو هغه ټلی به ټوله دنیا ټول تورنګزو به اورېدله ټنګ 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 ټلی به یې وایه
هغه دی ټولو خلکو به اورېدل ویې لکه ټلی یو ځل باباجي خبره کوله زما نه دا زما یاد نه شي خو هغه وی وی وریځ وه ګړی خو وی وی ټلی وواله روژه م ماته کړه وی چې روژه م ماته کړه مونځ مو که نور راوخاته خلکو وی ګرې ماښام دی هغه ټلی والا خطا شوي بیا هم چغې ویل چې خدای مخه روژه م ماته کړه او دا یې به قضا راګرځو داسې زمانه وه نو خلکو سره به کجورې به هغه سره پرتې وې او کجورې به یو دانه ټولو له ورکړه او به یې وخوړه ښه مزېدار روژه به ماته شوه او دا دا اوبه به یې راواخېستې هغه اوبه به یې وڅکلې خلکو په جام کې هېڅ سب نو سیدالله کاکا دې خدای پاک وبخي هغه به وی چې دا کولرې راغلې کولرې دا نوې دا کولرې راووتې هغه به وی زما کوزڼ شته ده په کولر څه کوم کوزه کې به ورسره اوبه وي ځان سره بیا راوړی د مارونو دا روجې څه دونه لویه خبره نه ده اوس خو د جمې روجه ده خدای څونه فضل وکړو صاحب اوړی شوی مونږ چې دا روجې به څنګه تېرېږي الله رباندې داسې بارانونه وکړل چې د دې په اوړي کې بیا جمې راوسته نو که خیر انشاءالله ښکلې روجې به نیسئ عبادت به پکې کوئ د شپې به م عبادت کوئ او چې مونځ د نه فرض د روجه ماتي د وجې نه لاړ نه شي او پیشمنی وختي پاسه ښځو نه چل ده کې کړ مونږ د ښځو نه ښځې زمونږ نه تکړه دي په خدای خیر وکړي ښځې زمونږ نه تکړه دي مونږ چې مازدیګر شي که نه او چې غږ به کوئ ورو سړی ګورې دغه دی زمرې د برېتونه نیولې دي او روجه پې لګېدلې ده ای خدای دا روجه چې ته سسکوره ده چې چا په سر لګېدلې نو خو دغه ښځه په کور کې د سهار وختي غریبه پاڅېدلې ده جامې یې انځلې دي کور یې جارو کړی او ماسپښین مازدیګر لګیا چې غوښه پرې کې تاله پکوړې پخوي تاله کباب پخوي څونه خواري کوي محنت کوي ته به روژه مخکې ماتې هغه د نه وروسته ماتې او لا نخرې بېلې کوي مالګه په کبابو کې زیاته ده مالګه پکوړو کې زیاته ده خو دې که چې دا مازدیګر دی واما مالګه زیاته ده څه خبره ښه پېشمني غریبه هغه هم تراویو کې ته م وکړې اما ماشومان ورته بېله پینګه پینګه کوي او په 2 بجې 3 بجې غریبه پاسي نو تاله پراټې پخوي تاله هګۍ مګۍ پخوي تاله سامان پخوي او تاله بیا راشي وي ښی دی پاس هم که پاسه سړیه شابه بانګ وایي خوله دې واضح کړي دا خله چې پېشمني مچان ني یعنې خوله به نه مچان ډک دغه حال دی زمونږ ښځې اپه کې غریبه تهجد هم کوي زنانه تاله پېشمنۍ هم پخوي تا پسې منډې تړلې دي موی پاسوي دی او په هغې کې هم ته وایې بس ما پېشمني تړلې نه کوي په اوبو مې ونیوه های های وختي پاسه 2 رکعته نفل وکړه د خدای بنده که دې وس کېږي نو بیبي سره دې لږ سبزی راواله کار هم ورسره وکړه په دې کې ثواب هم دی دا امین کوي که دې کور والا سره غریب لګی ټوله شپه او دغه کار ورسره کوي دغه دې مخامخ ناست دی نو د مارونو پېشمني نه مخکې دا مې دې پورې وي چې پېشمني نه مخکې پاسې ګورې پېشمني رسول الله مبارک فرمایي تسحرو پېشمني وکړئ فإن فی السحور برکة پېشمني خوراک کې برکت دی خامخا پېشمني کوي سنت نو خیر خبره مې دې پورې کوله چې روژه ماتي وخت کې بنده خوشحاله یو خوشحالي ده دویمه خوشحالي کومه ده عند لقاء ربه چې الله سره ملاقات کوي نو بیا به هم خوشحاله د روژې 2 برکاته نو ګوره یو خوشحالي خو داسې محسوسوی که نه نو بله به مې که خیر انشاءالله زم خدایه دا خوشحالي خو شته زه خو په دې خوشحاله یم چې دا روژه ماتومه نو پروردګاره چې دا دې راکړه به هم راکړې که خیر انشاءالله بل د روژه ماتي وخت کې دعا ګورې قبلې شیطان داسې الف لام ورامي دی که نه چې مونږ یې ټول د کار ایستي دغه وخت کې شابه پکوړې او شربت د خدای بنده دغه وخت کې دعا قبلېږي لږه دعا وکړه خدای پاک ته زاري وکړه ووایه چې خدایه که په دې روژه کې زما نه څه غلطۍ شوي کوتاهي شوي الله راته یې معاف کړه دا ووایه که دروغ مې ویلي غیبت مې اورېدی چا مې کړي خدای غیم وبخښي ما وبخښي دعا وکړې خو دعا قبلېدو وخت دی نو زما وروڼو که خیر انشاءالله چې مونږ به روژې به نیسئ صلات تسبیح هم کوئ که خیري روژه کې روزانه یو ځل کوئ ښه صلات تسبیح هم کوئ ذکر درود شریف تلاوت د قرآن شریف سورت اخلاص او حضور پاک فرمایي که څوک د سره داسې خبره وکړي چې تیزه خبرې د جګړې خبرې وایي انی صائم زما روژه ده ځه خپل کار کوه چاله جواب مو ورکوه ستا په دې فرشتې جواب ورکوي د بره خټ جانزیب لاله وفات شوي
الله دې وبخي. اخونډيري بالکل د قندارو باباجي وفات شوي مولانا نور محمد صاحب، الله یې دواړه وبخي، او باجان زیب جم الله وبخي، الله دې وارثانو له صبر ورکړي. او نور محمد صاحب مولوي صاحب خو زموږ د باباجي شاګرد و، وړه دوره یې زموږ باباجي سره کړې وه، او ډېر نیک انسان و، ډېر نیک انسان و چې رښتیا خبرې. الله دې وبخي او الله یې د آخرت لوړې درجې نصیب وګرځولي.